سورة العنكبوت شلما پارا آيات نمبر ويشتم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتابة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا انه في الاخره لمن الصالحين مخیاتن کی ابتلاء و امتحان ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام باندې ذکر شو نو کله چې ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام په دې ټولو ابتلاءات باندې صبر وکړو نو دې صبر په وجه باندې الله رب العالمین دا وی سلور نتیجې ذکر کوي چې دې صبر په وجه باندې هغه سلور شان دلا سره اول زیره په زوی او نسی سره او د نسی په زیره کې اشاره د وګدواله د عمر ته دومره به عمر زیات شي تر دې پورې چې خپل نصیب وي به په دې وشتم نمبر آیات کې ذکر اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اولاد کے انبیاء و آسمانی کتابوں نے خاص قول چداغن عرس تو حس نبی داغد اولاد نہ بغیر نہ دراغل اوسوک چداغد نبوت کے پدرو غسرا لکہ مرزا غلام احمد قادینی علیہ اللہ ناغ پل نصب ابراہیم علیہ السلام نے نش ثابت ہوئے در من تجد دنیا باز نعمتنا لک فراخی درزق کثرت دا اولاد او نیک ذکر په خلکو کې محبت د عامو خلکو د طرف نه و ځان منسوبولو سره ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام ته دام نعمت دی او نتیجه ده چې یهودو نصارا او مشرکین عرب ټول ویل چې موږ په دین د ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام نو زموږ دین دین ابراهیمی دی څلورمه نتیجه په آخرت کې د جماعت د کامیاب او کامل صالحین نه کېدل دا ټول د صبر نتیجه ده د دې وجه نه صبر ته چې دی او ابتلاءات او مصیبتونو باندې چې ډیر زیات ترغیب راغلی قران او سنت تکلیفونو کې صبر کول پکار دي معلومیږي دا خبره چې مشکلات او تکلیفونه چي الله عز وجل په نیکانو خلق باندې راولي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي اشد البلایا علی الانبیاء ثم الامثل فلامثل سخت مصیبتونه په انبیاء او راځي به راغن او رس چې نبی تاسو نږدې وي درجه کې هغه په راځي امثل په امثل باندې او وهبنا له اسحاق و یاقوب وجعلنا فی ذریته النبوه والکتاب او بخشش ورکړو مونږه او بخلو مونږه هغه ته او بخششی ورکړو مونږه هغه ته اسحاق اسحاق علیہ السلام او یاقوب او یاقوب علیہ السلام وجعلنا فی ذریته النبوۃ او خاص کړو مونږه په اولاد د کی پیغمبري جال به ما تخصیص سره ول کتاب او کتابونه واتیناه اجره فی الدنیا او ورکړو مونږه د تا بدل د په دنیا کې و انه فی الاخره لمن الصالحین او یقینا د به وی په اخرت کې خامخا د پر نه قانونا ولوتن دا درې ما قصه د پار د بیان درې قسم ابتلا او هغه مصیبتونه دی پلوت علی السلام باندې او مخالفت د قوم داغه په طریقه د استهزاء او طلب د عذاب دا غنه ولوتن او یاد کړی لوط علی السلام اذ قال لقومه کله چې ویل د خپل قوم ته انکم لتاتون الفاحشه یقینا تاسو خامخا راتلل کوي بدکاری ته ما سبقکم بها من احد من العالمین چوړان دی والي نه دیکھے تاسو نه پاغي باندې چا د خلکونه ما سبقکم یعنی معنا دا دی تاسو نه مخکې دا ګناه چانه ده کړی د بی حیاي چې غلی واتت کولی الکان تراتګ دی ما سبقکم دا مزید قباحت ته اشاره ده او دا سورت عراف اتیوم لمبر آیت ترین نبی اشاریہ یو منارف حدیث کی میرے زیاد قباحت ذکر دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ لعنت دے پا چا بانی او اللہ دے پا چا لعنت کی من عمل عمل قوم لوط سوچ دے لوط علیہ السلام دا قوم عمل اجرا کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سوچ پتہ اس کی ول یو کس چا فاعل و مفعول لواتہ دیکھو لواتہ دی ول نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فقتل الفاعل والمفعول بھی فاعل قل به دواړه وژنې نهیش نمبر آیات دې پدې کې ذکر د نور قباحتونو دا غوې او اول تفسیر د فاحشې دې انکم لتاتون الرجال وتقطعون السبيل آیات عشر اتلل کوي نارینه او تو بند ویلاري وتاتون في ناديكم المنكر او اتلل کوي په مجلسونو خپل کې بدو کارونو ته وتاتون في ناديكم المنكر خپل مجلسونو کې منکرات تراتک کوي فما كان جواب قومه الا ان قالوا اتنا نو نو جواب د قوم د مگر دا چې ویل دی راړ مونږ ته عذاب الا ان قالوا مگر دا چې ویل دی اتنا بعذاب الله ان كنت من الصادقين راړ مونږ ته عذاب د الله تعالی کچیره ته دې رښتینو نام فما كان جواب قومي فما كان جواب قومه د دې قوم جواب بل سنو کنه سوا د دینه چې بس ویل قالوا اتنا بعذاب الله بس لا شوم ته د الله عذاب راولا کني مونږ بدا کارونه کو دا لواتت بم کو د قشان
لار بمش کوو دا د قوم لوط علیہ السلام خبره وا او تقطعون السبيل مراد تن لارش کول او مسافر سره فاحش کول لی حضور چا غ سبب د شاړول د لار دی یا مراد تن نسل قد کول لی په سبب د پرې خدل د استعمال د حضور سره او تعتون فی نادیکم المنکر دا عام لفظ دی فاحش کول د خلکو بوڑان دی او بکانو باندې وشتل د خلکو په خلکو په سکنزلی کول او شپیلی وهل دا ټول چې بده کې داخل پما کان جواب قومه الا په سوره اعراف او نمل دا وی جواب په اخراج وصل ذلت علیہ الصلات والسلام د کینه ذکر شوی دی جواب دا او چې بس ذلت علیہ السلام د کینه وباسه او په دې صورت کې په طلب د عذاب سره دی د دې وجه دا چې دا مطالبه په اول ځل کې وا او هر کله چې ذلت علیہ السلام بیا بیا आवाज دی تکو نو بیا دوی جواب ورکړو دا غوی په اخراج سره چې بس ذلت علیہ السلام بای دوی ستری شي د کینه دوی مو وجه دا چې دا دواړه حسونه اضافي دي یعنی دې صورت کې مراد دا دی شنو جواب طلب د عذاب سره په صورت اعراف کې مراد دا دی شنو جواب د قوم دا په بارد لوط علیہ السلام کې مگر په اخراج سره یره لوط دی ویشتل شي دا غي جواب دا او د ځان په باره کې دا دی چې بز عذاب دراولین قال رب انصرنی علی القوم المفسدین ویل هغه لوط علیہ السلام اے رب از ما مدد وکړه ما سره په قوم فساد کوونکي باندې د شمل نمبر یاد دی ور صدا او نو امید کېدل دي ایمان د قوم لوط علیہ السلام نا امید شو چې قوم ایمان نه راوړي دعا د نصرت او دعا د عذاب د په قوم باندې لوط علیہ السلام خیره شروع کړل بیا دا دعا دلالت کوي چې هغه لوط علیہ السلام ته ډیر اذیتونه رسولي وو د دې وجه نه هغوی ته مفسدین وویل معلومیږي دا چې څوک داعي د حق ته او دارنګې قرآن او سنت داعي ته او پیغمبر ته تکلیف ورکړي اذیت ورکړي نو دا مفسد انسان دی فساد کوونکی دی بعضې خلک اوس هم شته دی چې هغوی قرآن او سنت والا تکلیف کې ګي د هغوی د قتل پسې ګرځي د هغوی د وژنې پسې ګرځي د هغوی د تکلیف اولو پسې ګرځي هغوی باندې آزاد ژوند چې دی تنګ کړی دوی دا نه دی مګر فساد والا وکار دی ولما جاءت رسلنا ابراهیم بالبشرا او هر کله چې راغل ملائک زمونږ ابراهیم علیه السلام ته په زیر سره ولما جاءت رسلنا هر کله چې راغی استاد زمونږ ملائک زمونږ الله وی ابراهیم علیه السلام ته بالبشرا په زیر سره قالوا انا مهلكو اهل هذه القريه قالوا انا مهلكو ويل ذي يخن هلاكون كيو منغا اهل هذه القريه وسيدن كده ديكي لرا ان اهلها كانوا ظالمين يخن وسيدن كده دي ظلم كون كده ظلم كي ده ظلم دو وجنا من غاړو چې بس دي هلاك دي آیات کې دي خبر ته اشاره ده چې درود علی صلوات و سلام دعا قبول شولا او الله تعالی ملائک راول گل اول زیره ور كون کې ابراهيم علی السلام تا او بیا خبر ورکوونکې په اړه د قوم لوط علیه السلام او حکمت دارې چې یو قوم مکذب تکذیب کوونکې که هلاک لري شي پروا نشته ځکه چې الله تعالی دا غوي په عوض کې یو صالح سره پیدا کوي او دا غوي په عوض کې صالحین نیکان خلق پیدا کوي نو کله چې یو بيدین انسان دنیا نه ځي بس ځي کنه هلاک دي الله نو نیکان خلق پیدا کی ان مهلکو دا دویم زیره دی لیکن ابراهیم علیه السلام په دې دویم زیره کې اولن رضا نو او علت دا غي ذکر کړو چې لوط علیه السلام په هغه کې موجود دی نبی یو منار ملائک جواب ورکړو چې لوط علیہ السلام با اول بچ کړی شي بیا باغ باندې عذاب راځي قال ان فیها لوطا قالوا نحن اعلم بمن فیها ویلی ابراهیم علیہ السلام میخین پاغ کې لوط علیہ السلام شتا ویلی دوی مونږ خبر یو پاغ چا باندې چې پاغ کې دی لوط باندې مونږ علم شتا لننجینه واهله الا امراته لننجینه خامخ بچ بکړو مونږ هغه لرا و اهله او قرانه دا غلرا الا امراته مگر خزه دا غبوی الا امراته كانت من الغابرين مگر خزه دا غ وی به من الغابرين دا پات کې شو نه بازاب کې او دا پات کې دن کو نه بس عذاب کې بدا خزه لن نجنه هر کله چې ملائک رسول وی او قول د رسول قول د مرسل وی نو معلومه شو چې نحن اعلم قول الله تعالی دی الله وی مو پیګو به من فيها او دا چې ملائک دا خبره کوي او قول د ملائک دا قول د الله دې چې ملائک چار علی ګلی الله لنجنه نجات بدی لوط علیہ السلام تور کو او اهل دا غته مگر خزه پات کې دن کې په عذاب کې ولما ان جاءت رسلنا لوطا سی ابهم وضاق بهم زرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن انا منجوك واهلك الا امراتك كانت من الغابرين بدی آیات کې ان راوړو او مخ کې ان دې ذکر کړي وجداد
چې ان دلالت کوي په اتصال باندې نو مخکې قول د ملائکو متصل نو پراتلو د ملائکو پوري او په دې آیات کې خفه کېدل د لوط علیه السلام متصل او پراتلو د ملائکو پوري او د دې وضاحت او تشریح سورته هود کې ډیر شوی دی ولما او هر کله ان جاءت رسلنا شرال ملائک زمنګ لوطن لوط علیه السلام ته سی ابهم خفه کړی شو په هغوی باندې وضاق بهم ذرعا وضاق او تنگ شو بهم په دوی باندې ذرعا زړه د لوط علیه السلام وقالوا ویل دی ملائکو لا تخف مو ویریگا ولا تحزن او مخف کیگا خفگان او حزن او دارنگی پریشانی مکوا انا منجوکا یقینا مونږ بچ کوو تا لرا و اهلک او کورنۍ ستا الا امراتک کانت من الغابرین مگر ښځه ستا وی به د پاتې کیدونکو نه په دې عذاب کې اب هم هلاکی لا تخف مه ویرېږه په مونږ باندې ولا تحزن او مه غمجن کیږه د دې په عذاب او هلاکېدلو باندې کانت من الغابرین بیا په دوه دېرش آیات کې مو په دې دېرش کې هم دی خو فرق دا دی چې هلته مراد دا دی چې د هغوی سره په عقیده کې شریکه ده او دلته عذاب مراد دی دویم مطلب دا دی چې هغوی سره په عذاب کې شریکه ده وروسته د زیر د نجات نه انذار دی په عذاب د قوم سره قوم باندې به عذاب راځي انا منزلون په دې کې اوس عذاب دی په قوم باندې قوم الله عذاب راوس ان الله يمنغا يقين المنغا منزلون على اهل هذه القريه ترين الاشاريه يوم من السماء سخط عذاب د اسمان دي طرفنا بما كانوا يفسخون ودي وجه شدينا فرماني كولام رجن كي اشاره دا باران د كانوا تا سر د سيحي د چغينا د اسمان دي طرفنا بنازليږي يا من السماء بمعنى دا مقدر من السماء دي ولقد تركنا منها ايه بينه لقوم يعقلون ولقد تركنا ويقينا بري خدلمونغا من هذا دغ كلنا آية بينة لقوم يعقلون نخخ کاره د پار د عبرت د داس قوم چې عقل لري آیتم بینتن مراد دینا چوی د دې کندرات یا کان نازل کړی شوی چې باقی وو تر ډیر وخته پورې یا غتور او بوتین مراد د بحر اسود د هغه حصے چې حیوان به کې ژوندې نش پاتې کیږي نو دا ټول تن مراد دی او دا ټول نه خره د الله رب العالمین د قدرت کارا او هغه قوم د پاره چې قوم کې عقل وی عقل بیا په واقعه د نوح علی السلام او ابراهیم علی السلام کې دلیل د قدرت په انجار په نجات کې ذکر او واخد لوط علیہ السلام کی دلیل دو قدرت ہلاکت د دغه قوم کی ذکر کړی شوی دی چې الله رب العالمین چې دا خلق ہلاک او تباہ کړ اشاره ده چې په دواړو حالتونو کې دلیل نه دو قدرت الله تعالی دی دارنګ په واخد نوح علیہ السلام کې العالمین ویل ذکر چې دا مثال د دغه کشته چې دی او ټول عالم کشته خلق ته عبرت اغستلی شي او په واخد ابراهیم علیہ السلام کې د مؤمنانو تخصیص وکړو ځکه چې باغې کې آیات د تشجیع او تسلی دی او خاص دی په مؤمنانو پورې او په واخد لوط علیہ السلام کې لقوم یعقلون ویل ځکه چې دا هغه کندرات په خاص ځای کې دي او څوک چې په هغې باندې ورتېریږي او عقل لري نو هغه ترېنه عبرت اغستلی شي معلومیږي دا خبره چا باندې چې د الله عذاب راغی او هغه انسان کې ایمان او تقوا او دین پکې نه و عذاب په دس خلکو باندې راځي نو دې انسان نه عبرت اغسل پکار دی او کله کله تکلیفونه مصیبتونه راځي په مؤمنانو باندې نو هغه عذاب نه و الی مدین اخاهم شعیبا دا څلورمه قصه ده د پاره د بیان د څلورم ابتلا چې هغه تکالیف دی په شعیب علیه السلام باندې په سورت هود او سورت شعرا کې تفصیلا ذکر دی او تکذیب د قوم د هغه په طریقې د ډېرې بې ادبۍ سره لکه په سورت هود کې ذکر شوی ده او د په واقعیا کې دعوت دی توحید ته او آخري دی یوم آخرت ته چې د آخرت ورځ باندې عقیده ولرې او منع ده د هر قسم فساد نه یعنی شرک او خیانت په پیمانه او وزن او په مالونو د خلکو کې دا عقیده نو په دې باندې چې دې هر قسم فساد ته اشاره ده او ذکر ده غیر او د دې فساد د وجه نه په دې باندې عذاب راغی و الی مدین اخاهم شعیبا او لېږلو مدین ته ورور د هغوی شعیب علیه السلام فقال یا قوم اعبدوا الله پس وویل دې شعیب علیه السلام بندگی خاص کړی الله تعالی لره قال یا قوم اعبدوا الله نو ویل شعیب علیه السلام یا قوم از ما بندگی خاص کړی الله تعالی لره ورجو الیوم الاخره او عقیده لري په ورځ وروستنۍ ولا تعثوا فی الارض مفسدین او مگر زی په ملک فساد کوونکي فکذبوه فاخذتهم الرجفه نو دوی هغه ته دروغجن ویل فاخذتهم الرجفه نو ونیو دوی لرا زلزلی زلزله په دې راغی عذاب په دې راغی د فساد د وجنه او د دې اورانه د وجنه فاصبحوا فی دارهم جاثمین
فاصبحوا پس وګرځیدو او شل دی په وخت سبا کې فی دارهم په خپلو کورونو خپلو کې جاثمینا مړی جخت زمکه پورې داسې مړ شول چې پړ مخې پراته او زمکه پورې جخت دا جاثمین معنا ده. بیا رشفه چې دی زلزله د زمکه یا د زړونو پیدا شوه په سبب د صحیحې سره د هغه اواز سره او د هغې چغې سره، ځکه چې سورت هود کې صحیحه ذکر ده او سورت عراف هلته هم ذکر ده او دلته یې رشفه ذکر کړې ده. بیا هر کله چې رشفه کې خپل هیبت ویرو د دې وجې نه دار جمع ذکر کولو ته یې ضرورت نشته. فی دارهم ویلي په اصبحو فی دارهم ویلي دوی په خپلو کورونو کې سبا له وګرځېدل مړه جخت د ځمکې سره، او د صحیح هیبت د رشفې نه کم دی. نو د دې وجې نه زیادت هیبت دپاره دیار د صحیح سره جمع ذکر کړی دی. او د دېرشم نمبر آیت چې دا ذکر د عذاب د دوو قومونو دی، او دا متعلق دی د سورت د دویمې دعوې سره. وعادن و ثمودا او الله وی هلاکړی مونږ عادیان او سمودیان. وقد تبین لکم من مساکنهم او خخکاری تاسو ته حالات داغوی د مکانونو داغوی نه. وزین لهم الشیطان اعمالهم او خسته کړی و دوی ته شیطان عملونه د دوی. فصدهم نو بند کړ دوی لرا عن السبیل د لارې توحید نه. وکانو مستبصرین وکانو او دوی مستبصرین هوښیار هوښیاران خلکو او دانا خلک. دا ذکر د عذاب دی بودی بانی. وقد تبین فاعل پټی وقد تبین عذابهم واحواله یا من په معنا د بعض دی نو فاعل دی، ځکه چې دا وایي بعض کندرات باخي وو. فصدهم عن السبیل یعنی شرک او بدعات وغیرہ خیسته ښکارا کېدل سبب دی د منع کېدل توحید او سنت نام. وزین لهم الشیطان اعماله عملونه ورته خیسته کړل شیطان یا شرک او کفر، دا سبب شو دی د بندیدلو د الله رب العالمین د توحید. مستبشرین دا جواب د وهم دی، شیطان ځکه دوکه کړل دوی لرا دا صداگان خلکو او دسی اخیار نو جواب شو چې دوی ډیر اخیار خلکو، لیکن دوی ته بد اعمال خسته شی او خسته کړي او شیطان او دوی د شهوات او شیطان دا معنا نه چې دوی بیا خلو یادارنګي دوی چې صداگان خلکو نه خو اخیارانو، لیکن سره دو اخیار نه چې دوی بیا خلو د اخرت مبارک. وقارون او فرعون او هامان نه دې شلم برات پدې کې ذکر د نور اقوام مکذبه او د پار تخفیف دنیا، او دا هم متعلق دی دویم داوی د سورت سره. قرنه د ماکان او سابقین او دوی د اقتدار او د مالداری د وجه نه دوی د عذاب اله چې د استکبار ذکر کړي چې دوی د وجه د لوی نه چې په دوی باندې عذاب راغی. و قارون او هلاکړي د منګه قارون او فرعون او فرعون او هامان او هامان. ولقد جاءهم موسی بالبينات او یقینا راغلی دوی ته موسی علی السلام ښکارا معجزات سره. فاستكبروا في الارض وما كانوا سابقين نو لوی وکړه هغوی په ملک او نو دوی بچ کېدونکي د عذاب نه. الله عذاب پوری پوری ون خط او دوی هلاک. وکلن اخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا عليهم حاسبا پس هر یو لره ونیو مونږه په ګنا دا غسرام. اخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا عليهم حاسبا پس باز د دوی نه هغه دي چې راولې ګل مونږه په هغه باندې سلې کانی. ومنهم من اخذته الصيحه او باز دین هغه سوګو چې ونیو هغه لره تیز چیږي باز باندې تیز چیږي راغله باز باندې حاسبا کانی وشتن کی سلی پہ اللہ نازل کلاو راو لے گلان چاغشتن کیو. ومنهم من خسفنا به الارض او باز دین آغا دی چخخ کرو منگا پزمگا کی. ومنهم من اغرقنا او باز دین آغا دی چغر کرے دی منگا اللہ غرکم کرو. وما کان اللہ لیظلمهم ولیکن کانو انفسهم یظلمون او نو اللہ تلاچ دی بانی ظلم کرے وی لیکن دوی پزانو نخبلو بانی ظلم کرو. دی آیات کی ذکر دوی دی سلور فسمنو دا عذاب دنی سر حاسبن عذاب د سلی چې کانی ولی او اشتل پاغیبانی کوي او دا عذاب د عادیانو د قوم لوتو. اصویحتو دا عذاب د سمودیانو دا اصحاب مدیانو. قصفنا دا عذاب د قارونو چې اللہ ازمکه کنه نیست. اغرقنا دا عذاب د قوم نوح علیہ السلام و قوم د فرعون و حامانو او سبب دا عذاب د طول دا دی. ولیکن کانو انفسو مزدمون زگا ظلم عام دی سبب دا عذاب دا دی سوک ظلمو کی او ظلم عام دی کفر و شرک عمل د قوم لوت عمل د قوم شعیب او استکبار د فرعون ټول ته شامل. مثل الذين اتخذوا من دون الله حال دا کسانو چې نیولې دي سوا د الله تعالی نه اولیاء مددګاران معبودان. کمثل العنکبوت په شان د حال د جولاګې دي. اتخذت بیتا چې جوړ کړې وي کور. و ان اوهن البيوت او یقینا ډیر کمزورې د کورونو نام. لبیت العنکبوت خامخا کور د جولاګې دي. لو کانوا یعلمون کچیر دوی پوهیدلې
اصل کې دې آیات نه دریم باب دې شپږ پنځوس نمبر آیات پورې په دې کې مثال دې د پار د رد شرک او ذکر د سلور صفات د الله تعالی د پار د اثبات توحید به طریقه دعوت دا په ذکر د سلور آداب به اثبات د صدق د رسول دې په سلور طریقو سره به زجر دې په عذاب طلب کول د دنیا او د آخرت او ذکر د سلور احوال د منکرینو دې د دې آیات مناسبت د مخ سره دار هر کله چې د عذابونو د مشرکان او مخکنیو ذکر کړ الله لیکن دا هغوی الهه او هغوی سره هیڅ امداد نه دی کړی نو په دې آیات کې دا هغوی عجز او کمزور والی مثال بیانوي مثل الذين اتخذوا حال دا کسانو چې نیولې دی من دون الله سوا د الله تعالی نه اولیاء مددګاران معبودان کمثل العنکبوت په شان د حال د جولاګې دی اتخذت بیتا چې جوړ کړې وي کور و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت او یقینا ډیر کمزورې د کورونو نه خامخا کور د جولاګې دی لو کانوا یعلمون کچېرې دوی پوهېدلې اتخذت بیتا اشاره دا چې بیت نه دی لیکن دې ګمان پی دا کور کے کور نہ دے بیت نہ دے لیکن دے بیت تاو دا کور گمان پی دے کے دے وجنا نس جلان کبوتی نہ دے ذکر کرے زگا چی نس و حقیقت کشتا لیکن بیت یعنی کوٹا کوٹا نشتا لیکن دے دوی گمان دارے چی دا کوٹا دا تفصیل دے مثال دا دے لیکن چان کبوت جالا جوڑوی لیکن بدا سے مکان کی چی صفائی نکی گی او دارنگی شاڑ زینوی او دے پدی جالا بانی خیل کوی چی دا زما کوٹا دا ما با دا باران و باد و گرمی و یخنی و دا مد تپ نشی دے بچ کوی لیکن ان کا وګرځي تاسو یو وګوره تاسو دې نه به کمزورې زی پیدا نه کړی زکه دا جال هیڅ پیدا نه ورکوي ما سوا دې نه چې مچ پکې ښکار کړي شي او مچ پکې نه خېلي او دا رنګ مشرکان په خپل معبودان باندې باطل عقیده لري او وايي چې مونږ دې د سجدي کوو او دې نظرانه پیش کوو په دې وجه باندې چې دې به مونږ را ده هر مصیبت او تکلیف نه بچ کوي او زموږ حاجتونه پوره کوي او دا عقیده همیشه په شاړو جاهلانو خلکو کې موجوده وي چې هغوی د عقیده د صفایي خیال نه ساتي دا منجاورانو لیکن گڑے تفتیش یو انسانو کی او عقل مند د ټول دینونو نو دین د شرک چره هغه کمزور دین دی کمزور دین به شرک دین نه خپل دین ورته ملاو نشي ځکه چې دغه معبودان دی عابدان لره هیڅ حاجت نشي پوره کولای او نتر نه هیڅ تکلیف او مصیبت لري کولای شي لیکن د شرک په دی اخرې سره چې دا مریدان ځان د پاره چې مالونه حاصلوي لیکن دغه مالونه د دنیا د عزت مثال په دمچ نسبت دی معمولی فایده حاصل کړي لیکن غټي فایده ترې نه فوت شي دوسل اختیاش یاد دلیل لے درد دا شرک او دا اللہ تعالی دری صفتو نے ذکر کردی او پا دی آیت کے جواب دا وہم دے وہم دا دے چی دا مخ کی مثال ولی عام بیان کو دا اولیاء و بزرگان و عبادت کو ان کے رین ولی نمستثنا کول حاصل دا جواب دا دے چی اللہ تعالی دری طول پا حال بان خبر دے دا طول کمزوری او عاجز دی دا ہی چاہ ہیس حاجت نشی پورا کولے او دا چاہ ضرورت نشی پورا کولے العزیز یعنی ملگری تے حاجت نشتا الحکیم یعنی مشاور تے او مشورے والا تے حاجت نشتا ان اللہ الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء يقين الله تعالى بيجني حال داغ چا چې دی بلنه کوي سوا د الله تعالی نه او رابری دوی سوا د الله تعالی نه من شيء هغه هر شی وی ان الله يعلم يقين الله تعالى بيجني ما يدعون حال داغ چې دی را مدد شو او رابلی من دونه سوا د الله تعالی نه من شيء هغه هر شی وی الله پاغه باندې په داغه حال چا هغه عاجز دی او هو العزیز او الله زورور دی ملګری ته حاجت نشته دی حکیم دی حکمتونو والا دی مشیر مشاور ته ضرورت نشته و تلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون او دا مثالونه بیانو مونږ د پاره د خلکو او نه پویږي په دې باندې مگر عالمان وما يعقلها الا العالمون او نه پویږي په دې باندې مگر عالمان په دې آیات کې د مثالونو فائدو ته اشاره ده او رد پاوه چا باندې چې دوی د فائدو نه خبر نه دي نو انکار کوي یعنی دوی جاهلان دي او په دې آیات کې دلیل دی چې عالم د الله تعالی په نزد هغه څوک دی قران کریم په مثالونو کې سوچ کوي او باغې باندې په هلري و ما یاخلها الا العالم یاخلها په دې مثال دادا چې وجه د شبه جنه د مشابهت په دواړو طرفونو کې او پیژني چې هغه مشابه مشابه دي په دواړو کې وجه تشبیه او وجه شبه او پیژني او په حکمتونو د مثال باندې پويږي نو دې ته ویل کېږي و ما یاخلها الا العالمون سلور سلو خیاد دا هم دلیل له درد شرک او د الله تعالی سلورم صفت ذکر کړي دي سوچي په مثالونو باندې پوي د اسمان او د زمکه خلق الله السماوات والارض پیدا کرے دی اللہ تعالی اسمان نو زمکا بالحق
حق د حق کار کولو دپاره. ان فی ذلک لآیة للمؤمنین، ان فی ذلک یقینا په دې کې چې دی لآیة للمؤمنین، خامخا دلیل دپاره د مؤمنانو. الله رب العالمین دې موږ ته د عمل توفیق را نصیب کړي. الله رب العالمین مو امدادي او کومکي او ناصر جوړ شه. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.